زړه ته لاړ شي اډرینالین، او زړه اوس داسې دی که نه درز لب ډب لب ډب لب ډب، خو چې کله اډرینالین راشي لب ډب لب ډب لب ډب لب ډب لب ډب. دا ګیر چاپیر په غرونو راغله بارانونه یاره، ګلی ورېږي نه او مزه دلته شپه وکه پاتې شه باران دی. انسان په جسم کې یو هورمون دی چې ورته ویلی شي اډرینالین. دا ډېر قیمتي هورمون دی اډرینالین. دا هورمون به هله راوځي چې کله انسان په یره کې مبتلا شي، یره په باندې راشي، خوف په باندې راشي، یا بېچیني جوړه شي، انزایټي، یا چیرې دا اکسرسایز کوي، ورزش کوي، نو دا به ورته راځي. یا انسان په وینه کې شوګر راوغورځېږي، هایپوګلایسیمیک سیچویشن جوړ شي، یا انسان چرته کې په فایټ په فلایټ دغه حالاتو کې وي، نو دا هورمون به راوځي. دا الله تعالی انسان جسم ته ورکړی دی چې د انسان په باندې ځان بچ کی، چې دا د دغه خطرناکو حالاتو نه ووځي. د ځان د ساتو دپاره تا ته یوه اسلحه درکړې ده، یوه وسله یې درکړې ده. AK-47 دی په د ګردو د پاسه پراته دي، د ګردو د پاسه دا هارمونز پراته دي. دیٹ از وای دې ته اډرینالین ویلی شي، یا ورته اپینفراین ویلی شي. دا ټکي به ډېرو ملګرو به دې ته سوچ نه وي کړی چې دې ته دا اډرینالین ولې وایي، یا ورته دا اپینفراین ویلی شي. ګورئ ټکو ته ګورئ، دا یونانی لفظ دی اپینفراین. ایپی مطلب دی د پاسه، اباو، اپون، او نفراین څه نه وتی دی؟ نفراین وتی دی د نفروز نه. نفرون چرته کې پراته دي؟ په کډنیز کې دي که نه ګردو کې دي، نو د ګردو د پاسه هغسې دې ته اډرینالین ویلی شي که نه. نو اډرینالین هم د لاتینی زبان ټکی دی. ایډ څه مطلب دی؟ ایډ مطلب دی نږدو، او ورپسې څه شی دی؟ ټکی څه شی دی؟ رینل. رینل مطلب دی ګرده. ایډ رینلین د ګردې سره نږدو، ځکه دې ته ویلی شي اډرینالین. دا کیټیکولمین دی، کیټیکول ګروپ دی پکې، کیټیکولمین هورمون دی. دې تصویر باندې که تاسو نظر واچوئ، نو دا ځای دی، دې ځای ته ویلی شي امګډله، او ورسره خوا کې یو بل ځای دی چې هغې ته ویلی شي هایپوتھیلمس. ګوره کله هم چې ته خطره محسوسوي، خطره ده، نو خو ته په سترګو باندې محسوسوي، یا په غوږ باندې محسوسوي، یا په پیزه باندې محسوسوي، یا په ټچ باندې محسوسوي، په خپل سینسز باندې، 5 سینسز باندې تا ته خطرې، تا ته حالات ټول محسوسیږي. دغه حالات ټول ځي امګډله ته، دغې خبرونه ټول امګډله ته ځي. نو دا امګډله ته په ساینسي زبان کې ویلی شي فیر سنټر، د خطرې والا دفتر دی. د خطرې ټول خبرونه به امګډله ته راځي. اوس یوه خطره جوړه شوه، فار اگزامپل زه ټوپ وهمه لاندې، د کمر نه لاندې ټوپ وهمه ډنډ ته، پړتو جنګی مې اچولی دی، لامبه مه لوی چت په غرب سر باندې ولاړ یم، نو زما زړه دړکن به په دغه ځای کې تیز وي که نه. دغه ټیم کې راوتی وي اډرینالین، ځکه چې دا اوس د خطرې ټیم دی، د فلایټ ټیم دی، زه په هوا کېږم اوس. نو زما سترګې دا ټول ډسټنس ویني چې لکه دا خو ډېر لوی ځای دی ظالمه، دا ټوپ به څنګه ووایې، په لاره کې در باندې څه چل ونه شي، په څه ونه لګې، سایه د نه ونوځي په هوا کې. دا ټول سوچونه ما ته رالل، ځکه چې زه وینم هلته کې ټول سین وینم په سترګو باندې. نو زما امګډله اکټیویټ شوله. امګډله هلته کې هایپوتھیلمس ته میسیج ورکو چې وایي دا خو یو خطرناک سین دی او ماحول دی، نیورونل فایرنګ وشو او هایپوتھیلمس ته میسیج لاړل. ډیپینډ اپون د سچویشن. اوس که دا ټوپ دومره خطرناک نه وي، نو بیا به هایپوتھیلمس ډېر نه اکټیویټ کېږي، اډرینالین به بیا ډېر نه راوځي. خو اوس که یو داسې سچویشن جوړ شو چې چاته کې جګړه جوړه شوله، چا در پسې کوتک راواخیستو، څوک دې وهي، نو دغه ټیم کې اډرینالین ډېر راوځي. چا درته کنځلې وکړلې او هغه کنځلې په تا ډېرې ترخې ولګېدې، نو دغه ټیم کې اډرینالین ډېر راوځي. فایټ والا ریسپانس. ګوره 3 ځایونه کې به اډرینالین راوځي، ځکه دې اډرینالین ته ویلی شي فایټ، فلایټ اینڈ فرایټ هارمون. فایټ جګړه شروع ده، فلایټ په هوا کېږم یا ټوپ مو پوامه، نو دغه ټیم کې راوځي. او فرایټ ویرېږم، ویره را باندې راله، خوف را باندې رالو، هیڅ به سره رالل ځان ته، یا چېرته کې ما سره څه چل کېږي په ما ویره راله، نو هغې د وجې به هم اډرینالین دې 3 کیسونو کې به دا راوځي. هایپوتھیلمس ته چې کله میسیج راشي، امګډله ورته میسیج راوړو چې بھئی دا خو مسله جوړه ده، سړی ټوپ وهي یا سپی در پسې زه اوس تا سره ولاړم، شاته ګلډانګ سپی ولاړ دی، ما ډایرکټ
زړه مې په دغه شو ډایرکټ دغه سچویشنز کې هم هایپوتالامس دغه ځای کې اکټیویټ کیږي. نو د هایپوتالامس سره چابي پرته ده، د سره ول دی هایپوتالامس. د دې سړي سره د سره دوه قسم ته بجلی ده، دا مې درته ویلي دي. یو د سره د وابډا، بل د سره د سولر. د سولر بجلی ډیره تیزه ده، هغه نزي. د وابډې والا بجلی ته ویلی شي پیرا سمپاتیټک نروس سیستم، او د سولر والا ته ویلی شي سمپاتیټک نروس سیستم. د اډرینالین کار د دې ځای سره دی. نارمل حالاتو باندې ریسټ اینڈ ډایجسټ سچویشن وي، عام مکمل ښه ریلیکس وي هر چیز، نو هایپوتالامس دا بجلی چالو کړي وي جسم ته. خو چې کله ایمرجنسي جوړه شي بیا به دغه بجلی کار نه کیږي، دا بجلی به کټ کیږي، ول به راوړي سولر ته. نو چې کله سولر ته راوړي بجلی، سمپاتیټک نروس سیستم اکټیویټ شي، نو چرته به میسیج زی سپاینل کارډ ته به میسیج زی. سپاینل کارډ ته چې میسیج لاړ شي، دلته میسیج رالو د هایپوتالامس ټول میسیج دلته راواستو، د علاقو ته راواستو چې بهی د سړي پسې سپی ورپسې دی ګولډانګ، او زر واستو ګردو ته میسیج شبی اډرینالین مونږ ته راوباسئ. نو د دې ځای نه د سپاینل کارډ نه رګونه لاړ دي، یو کنیکشن لاړ دی چرته کې دلته لاړ دی، ګردو ته کنیکشن لاړ دی، او دې کنیکشن کې چې دا کم رګونه چې دا کم تارونه استعمال شوي دي، د هغې ته ویلی شي سپلینکنیک نرز دي. دغه سپلینکنیک نرز په ذریعه باندې سیده ګردو ته میسیج لاړو، او د ګردو د پاسه یو ګلینډ پروت دی، دا زیړ چې تاسو ته کم ښکاري، دا یو دې ته ویلی شي اډرینل ګلینډ. په دې ګردې هم پروت دی، په هغې ګردې هم پروت دی. زی چې دا اډرینل ګلینډ کولو کو، دا والی اډرینل ګلینډ. د دې اډرینل ګلینډ نه صرف دا وړه غوندې ټوکړه راغټو، دا والی دغه وړه ټوکړه د بسکټ د کیک و ټوکړه ماته نه کټ کړله د دې اډرینل ګلینډ نه. دا باره نه د پاسینۍ حصه چې کومه ده، دا دې ځای دې ته ویلی شي کورټکس. دې سره د اډرینالین څه کار نشته ده. د دې کورټکس نه لاندې دا ویښ والا حصه چې کومه ده، دې ځای کې څه خاص قسم تسیلونه دي چې هغې ته ویلی شي کرومفین سیلز. په دغه کرومفین سیل کې دا والا یو کرومفین سیل، د دې ځای نه مې یو سیل راواخیستو، دې کې د اډرینالین ګوتۍ پرتې دي. خو دلته به میسیج څوک راړي؟ سپلینکنیک نرز به دلته میسیج راړي. چې دغه نرز دلته کې میسیج راړي، نو دا به یو خاص چیز په دې د پاسه ور وغورځوي. څه شی به ور وغورځوي؟ دا به ور وغورځوي اسیټایل کولین، ACH ور وغورځولو. دغه ACH به دې سیلونو ته ننوځي، او دغه اډرینالین به ټول بهر وغورځوي چې شبی سړي پسې سپی ورپسې، تاسو دلته کې پراته شبی پسې بهر وځئ. دا اډرینالین یې راویستل بهر، په وینه کې روان شو. اوس دا اډرینالین چې په وینه کې راووتو، نو د دې اډرینالین 5-6 قسم ته دروازې دي، او ډیپینډ کوي چې کومه دروازه په کوم ځای کې لګېدلې ده. اډرینالین به لګي په یوې دروازې چې د هغې نوم دی بیټا 1، لګي به په بلې دروازې چې د هغې نوم دی بیټا 2، لګي به په بلې دروازې چې هغې نوم دی بیټا 3، لګي به په بلې دروازې چې هغې نوم دی الفا 1، لګي به په بلې دروازې چې هغې نوم دی الفا 2. دا 5 قسم ته دروازې دي. په دې ټولو دروازو به اډرینالین لګي چې کله اډرینالین په وینه کې راوځي. اوس دا دروازې چرته کې لګېدلې ده؟ دا لګېدلې ده د زړه د سیلونو د پاسه، هارټ مسلز کې بیټا 1 ریسپټرز لګېدلې دي. نو د هغې د وجې به زړه ته لاړ شي اډرینالین، او زړه اوس داسې دی که نه، درز لبډب لبډب لبډب. خو چې کله اډرینالین راشي، لبډب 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 لبډب، زړه دا درزه یې تیزه کله، هارټ ریټ یې ورته وخېژولو. دغسې بیټا 2 او بیټا 3 دا کوم ځای کې لګېدلې دي؟ دا 3 وړه مختلف قسم ته دروازې لګېدلې دي، په لنګس کې او په لیور کې. پیپړو ته رالو اډرینالین، او پیپړو ته وایي چې تاسو ډېره سایه والئ. ای ورته وایي موږ خو ډېره سایه نه شو اخیستلی، چې څومره طاقت مو ده، چې څومره کې ځای دی، دومره اخیستلی شو. وایي د ځای غم مه کوئ، ځای به درته زه جوړ کړم. نو برونکوډایلیشن برونکای څه ته ویلی شي؟ د ټریکیا نه د واشین ماشین دا پیپ چې راغلی دی، موږ چې قربانۍ کې راوباسو، دا داسې 2 ځایه شوی دی. د یو ته ویلی شي برونکس، د بل ته ویلی شي برونکس. دغه ځای کې چې دا کم رګونه دي، دا چې کم سیلز دي، دا کولو کې ډایلیټ کی، دې ته ویلی شي برونکوډایلیشن. دغه ځای ورته وکړي، نو به انسان ډېره سایه اخلي په ایمرجنسي کې. او لیور یعنې ته ووایي چې تا چې څومره هم د 100 روپو نوټونه جوړ کړي دي، د 0 روپو نوټونه دې جوړ کړي دي، د ګلایکوجن په شکل کې، د طاقت په شکل کې، دا ټول نوټونه راوباسه. شبه سړي پسې سپی ورپسې دی، تا دلته کې نوټونه کېښي دي، راوغورځوه نوټونه.
سړی ته د طاقت ضرورت دی. دا ټول طاقت ورته لیور وروغورځو، دا واله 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 بچیا دا ټول. او دلته کې د الفا 1 او د الفا 2 ته چې دا دروازې کم ځای کې لګېدلې دي، دا لګېدلې دي په سموث مسلز کې. نو سموث مسلز سره کم عمل وشي، خاص کر د سرمنې سره، د سکین سره، او د سموث مسل ویزل سره، بلډ ویزل سره، دغه ځای کې څه شی وشي؟ دغلته وشي ویزو کنسټرکشن، دغه ځایونه تنګ کی، دغه رګونه تنګ کی. دا که د معدې والا رګ دی نو دا دومره و چې اډرینالین راووتو، دا رګ یې تنګ کو، معده وته بچیا زما دا رګ دی ولې تنګ کو؟ ما ته خو وینه نه راځي، پرېږده وینه. دلته که خپو ته ضرورت دی، د وینې د لاسونو ته ضرورت دی، سړی منډه وهي، په منډه کې ته خپو ته ضرورت دی، طاقت ته، معدې ته ضرورت نشته دی، پرېږده ته. کولمو نه وینه وباسي، د معدې نه وینه وباسي، د خېټې نه وینه وباسي، د سرمنې نه وینه وباسي، طاقت ورکی لاسونو ولا مسلز ته او د خپو ولا مسلز ته. بره وخېږي مزغو ته ګلوکوزو، د سترګو دا توروالی چې کم دی، دا تور ځایونه دا ډایلیټ کی، پوپل ډایلیشن ورته ویلی شي. دغه پپل چې کم دی دا ډایلیټ شي چې ستا ته لایټ ډېر ډېر راننوځي، چې ته فوکس وې، نظر هم درته تیز کی، مازغه هم درته تیز کی، لاسونه هم درته تیز کی، خپې هم درته تیز کی، سایه هم درته ډېره ډېره شروع کی، زړه ته ووایي چې شبه زر زر ودرځېږه، خوراک ورسوه ټولو ځایونو ته، اکسیجن ورسوه. دا ټوله کاروي درته اډرینالین شروع کړي ده. خو ټیم یې پکې څومره واخیستلو؟ 1 سکنډ په 1000 حصو کې تقسیم کا، او هغې نه یو څو ټوکړې راواله په میلی سیکنډز کې. میلی سیکنډ په 1 سکنډ کې 1000 میلی سیکنډز وي. دومره ټیم کې درته ټوله کاروي اډرینالین شروع کړه. الله تعالی فرمایي وخلق کل شیء فقدره تقدیرا. سورة الفرقان کې دا آیات دی چې ما الله تعالی فرمایي چې ما هر چیز پیدا کړی دی او هر چیز می بیا یو خاص اندازې سره، یو خاص مقدار سره ساتلی دی. نو اډرینالین په یو خاص مقدار کې ساتلی دی چې انسان په ایمرجنسي سچویشن کې بچ کی. الکه اوس په دې نظام باندې سوچ کوئ، ها ایمرجنسي دی، تا پسې سپی در پسې دی، نو تا ته خو کویک ریسپانس پکار دی که نه؟ دلته خو د سوچ سمج ټیم نشته چې ما پسې شاته ګلډانګ سپی روان دی او زه سوچ کوم چې څنګه وتښتم، دغه ځای کې به ټوپ کوم، که دلته به ټوپ کوم، که بوټي ته وخېږم. دا سوچونو موچونو ټیم خو تا سره نه وي، تا ته خو بس ته خو 1 سکنډ خبره وي، سپی د شاته خوله در اچوي. نو دغه ایمرجنسي سچویشن کې چې کوم تا ته د ګردو د پاسه چې دا کوم ګلینډ پروت دی، د اډرینل ګلینډ، د الله تعالی د نظام باندې به سوچ کوئ. ګوره دلته یو ځای دا دی، دا دې ته ویلی شي زونا فیسکولیټا. د دې ځای نه یو بل هرمون راوځي چې هغې ته کورټیسول ویلی شي، د خفګان والا هرمون. او د دې د میډولا ریجن نه، اډرینل میډولا ریجن نه یو بل هرمون راوځي چې دې ته ویلی شي اډرینالین. اوس پې راپسې شو، ماته دا ځای اکټیویټ کېدل پکار دی. نو د ملا د تیر نه دې ځای ته ډایرک روډ راغلی دی، سپلینکنیک نرز راغلی دي، سپلینکنیک نرز، او دی به ډایرک خبر راړي د ملا د تیر نه چې راوباسه اډرینالین. جبکې که تا ته د کورټیسول ضرورت وي، خفګان دی، پریشانی ده، سټرس دی، په مزغو کې دی، ذهن د بیچینه دی، جسم د بیچینه دی، نو کورټیسول هرمون به درکې دغه ټیم کې راوځي. خو دته ډایرک روډ نشته ده، په کلار کلار به د وینې په ذریعه باندې د مزغو نه د پیچوټري ګلینډ نه یو هرمون راځي، هغوی به دا ځای اکټیویټ کوي. خو که تا ته د اډرینالین ضرورت رالو د ایمرجنسي، نو د ایمرجنسي دپاره ډایرک روډ دی، د ټلیفون تار دی، ډایرک به ټلیفون کې ګرو بس اډرینالین شبه سپی راپسې دی. دا یو ایمرجنسي اگزیټ دی. لکه اوس ته په کوم راډ کې روانې، ملګري در سره دي، ګاډي کې ناست دي، خو ښکلی ماحول دی، هېڅ ټینشن نشته دی، چکر ته روان دي، سندره هم لګېدلي ده په ګاډي کې. دا ګیر چاپېر په غرونو راغله بارانونه یاره، ګلی ورېږي نه او مزه دلته شپه وکه پاتې شه باران دی. دا کوم راټ ته روان شو. اوس که تا ته په دغه ګاډي کې ټلیفون رالو چې هلکه راشه، که مرګل نیکه دې راپرېوتی دی په باتروم کې، زر ځان راورسوه، لیډرډنګ ته مو ورسولو. دا څنګه چل دی؟ نیکه خو مې ټیک ټاک و، एकदम د ګاډی راتاو کلو. په ګاډي کې انډیکیټر هم ولګېدی، په ګاډي کې د ګاډي سپیډ پهله 80 و، اوس 120 شولو، ټیپ پکې بند شولو، هغه خندا هغه کهکهې پکې بند شولې، اوس اپله دپله په شیشو کې هم ګورې.
کله چاته وایي داسې شه، چاته وایي داسې شه. ایمرجنسي دې جوړه کړه که نه. څنګه چې د دې ګاډي نظام بدل شو، دغسې چې په دې دلته کې په دې ګاډي کې ته ناست یې، نو ستا د جسم نظام هم بدل شو. خو تا ته د ګاډي د نظام د بدلېدو پته شته، او جسم کې چې د کوم نظام بدل شو دا درته پته نشته. دې ته ویلی شي سمپتیټک نروس سیسټم. په دې کې مین ډرایور چې کوم دی هغې ته ویلی شي اډرینالین. ګورئ بسونه ابراهیم افیشل. تھینک یو ویری مچ.